الذين اصطفى لا سيما على أفضل الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه المصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما بل ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شريف شوق محبت سرول عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى بعدد ما تحب وترضى. انتهائی قابل احترام قابل قدر علماء کرام، مشایخ عظام، طالبان د علوم نبوت او سالکان د راه طریقت او زما ډیرو عزتمندو قدرمندو حاضرینو مسلمانانو ورونو، زمونږ استاد دغه مجلس او محفل دینی، اصلاحی، روحانی او علمی مجلس تے زمونږ ډیر محترم جناب علامہ محمد صدیق صاحب او د هغې نور رونا ملګري منتظمین، هغې الحمدلله د هغې په سعی کاوشونو محنتونو سره دا یو روحانی د سلسله یو مجلس همیشه لپاره معمول دی او کیږي، او چونکې د هغې د سلسله او د روحانی نسبت او تعلق د شفیق الامت حضرت مولانا محمد عزیز الرحمن صاحب نور الله مرقده وعلى الله مراتبه، چې د هغې د نامې اسم ګرامي نه مونږ او تاسو ټول واقف یو، او د دوی نسبت او تعلق هم د هغې سره دی، او بیا نور زمونږ بزرگان مشایخ علماء کرام الحمدلله هغې تشریف فرما دي، او موقع په موقع باندې مونږ او تاسو ته خپل کلمات ربانیه زمونږ او ستاسو د اصلاح دپاره او د روحانی او علمی ترقی دپاره یو سلسله روانه ده. الله تبارک و تعالی د دغه محنت او دغه سعی دغه کاوشونه او زمونږ او ستاسو ټولو دا نشست و برخاست او دا آمد او راتلل دا د رب العالمین زمونږ ستاسو ټولو دپاره د مغفرت، د نجات او د سعادت یو ذریعه وګرځئ. زما عزتمندو محترمو قدرمندو ورونو، چونکې دا مجلس مونږ او تاسو د علماء ربانیین نه او د علماء حق نه او د روحانی شخصیاتو نه څه کلمات اورېدو دپاره مونږ او تاسو جمع یو، او زه په خپله هم د اورېدو په غرض باندې چېرې لږ ساعت په دغه نورانی محفل کې شرکت وکړو، څه پته لګي که الله رب العالمین زمونږ او ستاسو دغه سات ګړی
په خپل جناب علی کې قبول کی او زمونږ او تاسو د پاره د مغفرت او د بخانی یو ذریعہ وګرځي. نو زما عزتمند محترمو دغه علما او دغه ربانی او روحانی شخصیات د دوی سره ناستا، د دوی کلمات اوریدل او د دوی بیانات اوریدل، د هغې هغه سبق یادول، دا زمونږ او ستاسو لپاره د زندګۍ د کامیابۍ د دارینو دا د هغې دپاره یو نسخه کیمیا ده. خو دا پکې ضروري ده چې مونږ او تاسو د خپل زړه لوښي چې کوم دی نو هغه دې ته متوجه کو او دغه خپله ناسته یو ډیر په سوچ باندې په یو دیان او فکر سره چې دا علما دا اکابر چې کومه خبره کوي نو دا مونږ ته د رب العالمین د طرف نه هغه پیغام او بیا د رحمت للعالمین جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه سنت او سیرت چې کوم دی نو هغه مونږ او تاسو ته بیانوي. بظاهر یو عالم لګیا دی خبره کوي، لیکن انظر الى ما قال لا تنظر الى من قال. دا خبره څوک کوي دا سوچ نه دی، دا خبره کومه خبره کوي، د دې خبرې شاته پس منظر څه دی او د دې خبرې تاریخ څه دی، دا د کوم قرآن و سنت دا په هغه نسبت باندې مونږ او تاسو ته نو چې مونږ او تاسو ته په دغه سوچ باندې ګورو. سالک فرمایي گفته او گفته الله بود گرچه از حلقوم عبدالله بود. چې دا خبره دا الله والا خبره ده او دا خبره دا رسول الله والا خبره ده صلی الله علیه وسلم. نو په هغه سوچ باندې بیا دا زمونږ او ستاسو د زړه هغه دنیا په دې باندې بدلېدی شي